Auzubillahiminash-shaytanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum students. Zam Dr. Ghulam Ahad, the Dr. Ahad Academy. Our students nan zamunga topic the detection of hydrogen. तिरशीवी क्लास की मुंगा the carbon detection करो और nan zamunga topic the detection of hydrogen. यानी पयो compound की मुंगा the hydrogen detection संग. دا غیر پر स्टूडेंट مونږ یو ایکسپریمنٹ یو سمپل ایکسپریمنٹ دی هغه ایکسپریمنٹ تاسو د ډایګرام ما په بورډ باندې ډرا کړی دی د ډایګرام کې تاسو ګورئ سټوډنټ دې کې موږ سره دوه ټیسټ ټیوب دي دا یو ټیسټ ټیوب دی یو ټیسټ ټیوب دا او دا دوه ټیسټ ټیوب چې دي دا موږ کنیکټ کړی دي د یو بل سره په یو ټیوب باندې او دغه ټیوب ته موږ ویل شو ډیلیوري ټیوب دلته که تاسو ګورئ نو په دې یو ټیسټ ټیوب کې موږ سره دی cupric oxide او په دې بل کې موږ سره دی ارګینیک کمپاوند موږ ګورو چې په دې ارګینیک کمپاوند مطلب زموږ چې یو کمپاوند موږ سره دا کمپاوند مطلب ارګینیک دی ان ارګینیک دی اني وی لیکن موږ ته راکړه د موږ ته معلومول چې په دې کمپاوند کې هایدروجن شته او کې نشته نو دا کمپاوند دی او ور سره cupric oxide دی دا cupric oxide او د دې کمپاوند موږ یو میکسچر دی دا به موږ څنګه کمباین کوو देव कंबाइन कीगी पर 1-3 पार्ट्स 1 पार्ट पर मूंगे दे कंपाउंड अखलू और 3 पार्ट चीना मूंगे दा क्यूप्रिक ऑक्साइड अखलू मुंबदी टेस्ट ट्यूब की चिकन स्टूडेंट मूंगा पर 1-3 पार्ट सरा दा कंपाउंड और दा क्यूप्रिक ऑक्साइड वाखलू द दिन बाद बमुंगे सकू दे बमुंगे हीट लेकिन कमुंगा द हीटिंग नमक की दा टेस्ट ट्यूब हम लोग स्टडी को नो पदी टेस्ट ट्यूब के मुंह सरा मौजूद दे स्टूडेंट कॉपर सल्फेट CuSO4 कॉपर सल्फेट पर दी टेस्ट ट्यूब की दे लेकिन दा कॉपर सल्फेट च दे दी तमुंगा एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट वाली एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट च दे दा मुंगा संग पते लगी पर टेस्ट ट्यूब की दा एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट दे स्टूडेंट्स एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट बमुंगा दा पते लगी چې دلته دا کاپر سلفیټ په دې ټیسټ ټیوب کې موجود دی دغه کلر چې دی دا به وایټ کلر مطلب کلرلیس کلر دی وایټ کلر مین کلرلیس کلر دی چې کله په دې کې مونږ دا کمپاوند او دا کیوپریک اکساید دواړه کله هیټ کو نو د هیټینګ نه بعد دلته کې پروډوس کیږي واټر H2O به پروډوس کیږي ان ګیسیس فارم ویپورایز فارم کې به پروډوس شي او دا H2O چې کوم ویپر فارم کې دی ګیسیس فارم کې دی دغه په دې ډیلیوري ټیوب کې لاړ شي او دلته چې راکم ټیسټ ټیوب بل دی دې ټیسټ ټیوب ته باندې انټر شي دا H2O ګیسیس فارم کې کوم راځي ویپورایز فارم کې کوم راځي دلته چې راکم کاپر سلفیټ پراته دي د دې کاپر سلفیټ سره به دا H2O ریاکشن وکړي مطلب مکس پوزیشن او چې کله دې کاپر سلفیټ سره ملاو شي نو د دې د ملاویدو نه بعد فوراً د دې کاپر سلفیټ کم چې انهایډرسو کم چې په وایټ کلر کې کوم چې کلرلیس کاپر سلفیټ دی به کنورټ شي هایډریټډ فارم ته څه به کنورټ شي سټوډنټ هایډریټډ فارم ته او هایډریټډ فارم کې چې دلته به زموږ سره کلر هم چینج کی نو کلر به څه چینج شي دی به د وایټ فارم نه کنورټ شي بلو فارم ته کاپر سلفیټ پس شي دلته کې به یک دم ترل شي دا به جوړ کی هایډریټډ کاپر سلفیټ او د دې هایډریټډ کاپر سلفیټ کلر چې سټوډنټ دا به بلو راشي لاول دی و وایټ کلر او دا کې نه بعد چې کوم سټوډنټ د موږ سره راځي په بلو فارم کې دی راځي نو چې د بلو فارم کې کله دی راځي د دې مطلب چې د هایډریټډ فارم ته کنورټ شو او هایډریټډ فارم چې د کنورټ شو د سره واټر مالیکول میلاو شو نو د فارمولا به زموږ سره راشي کاپر سلفیټ 5H2O یعنی 15 مالیکول چې دي دا وسره د واټر دی په دې کې نو د دې مالیکول د اډیشن سره یعنی د واټر مالیکول د اډیشن سره به د دې کاپر سلفیټ چې کوم کلر دی هغه به بلو فارم ته کنورټ شي د موږ د سټوډنټ هایډریټډ کاپر سلفیټ ویل شي نو چې کله مونږ وایي هایډریټډ فارم ته لاړې واټر مالیکول وسره اډیشن وو نو په واټر کې څوک سټوډنټ دی کې هایدروجن دی مثلا دا کمپاوند دی
سپوز دا یوریا ده معلومول چې آیا دا یوریا ارګینیک ته کې انارګینیک ته پہلا موږ معلوم کړو کاربن پکې ده اوس معلومو چې هایدروجن وسره شته کې نشته نو هایدروجن کپدی کې وی نو دی H2O پروډوس کوي واټر ویپر پروډوس کوي او هغه موږ ته ډیټیکشن څنګه کی د وایټ پامپ نه بدا کا سلفیټ بلو پامپ ته کنورټ شي او د بلو پامپ ته کنورټ کول سره موږ ته پته ولګي چې په دې کمپاوند کوم چې یوریا دا په دې کې هایدروجن انوالو شامل دی نو دا زموږ سره د هایدروجن ډیټیکشن تیرشي کلاس کې سټوډنټ موږ د کاربن ډیټیکشن کړو هغه ویډیو تاسو کته شي دې کلاس کې موږ ډیټیکشن وکړو د هایدروجن نو د دې کاربن او د هایدروجن د ډیټیکشن دا کنفرم شو چې this compound this one NH2CO NH2 urea دا چې دی نو دا organic compound نو موږ ته پیژندا by the detection of carbon by the detection of hydrogen چې a given compound چې دی دا organic compound دی دا inorganic compound دی دا زموږ د نن کلاس ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به د یو بل ټاپک سره زیږم هغه پوری اجازه غواړم الله حافظ